سوچ کوي در نه پخت نه زما دا ورته وایا چې نه پیژنم خو یو رکیب تا دا په جار وایا چې زه ساکر د تا نه ښه پیژنم څوک چې د یار کلي ته لاشي چې بې دیدنا تې راځي نو مړ دې شينا خلک سیلونه کړي اختر دي زه د یتیم په شان سلګونې ولي یاما کداره بابا خل مزداوې د خپلې ځوانې ویر پکې کوونه چې دا پیسل مې خوا کې ناست وي لکه چې پوج د پاکستان را سره وینا دغې عثمان ته داسې وایا چې دا خو بل در نه خفا نشی مینا د بی وفا سړی اولادا چرته په یاد کې دی رازم کهیر دی شوما ول داستا په انتظار کې اوس د خپل خوب په انتظار یم ناراضی زما دا سنگ دل اشنا دے زما دا سنگ دل اشنا دے کچر مڑے کم با دا بی اشنا دے لا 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 یاد کو پاغز دی بی و بوشی گلونا دغا من تتا سبوری لک باچا چی دلندان را غلی بینا مخلوق دا دخ دی خدایی دا مشهور باچا د غلامانو غلام شونا زمانه کلایرې دیشي ما سره د ټول عمر وفا کړي مینا د بې وفا بدر کې راګي اصیل سړی د یاریو نه توبه کمینا یاری خو تا کما خو نه کا اوسې چې لنډه پرې کوي جړه راځينا او مشرا چکوی در نه پخت نه زما دا ورته وایا چې نه پیژنم خو یو رکیب تا دا په جار وایا چې زه ساکر د تا نه ښه پیژنم.